Bismillahir Rahmanir Rahim. Razu Microsoft Excel ta. Kha mukh ki record ki mata sadaga example ba tafsil sar record kade sanga registration form jodwai ta so aw bal 8 number mein ta sakar kade us razu daga padawam mukh ki zata ustazam kar ko aga da chi us da kam example jata ustada kar ko aga da de chi ta so کولے شی یو اف لوجیکل فنکشن کے نور زیاتے فنکشن استعمال کلا کا اف لوجیکل فنکشن کے تاسو اینڈ استعمال کئ سم استعمال کئ کاؤنٹ استعمال کئ پروڈکٹ استعمال کئ اوریج استعمال کئ لگا گورز تاسو تل اعظم دا سیل نو دسی سلیکٹ کوم زو بولڈ کوم او دا سی بارڈر تور کوم دل دسی لیکم فرسٹ ویلیو او دیکھو میو لیک سیکنڈ ویلیو result copy paste da middle the paste or tool cell na das select das color motor ko das font color kha aw das cell na tool das select das border motor da font color batlom zo das color motor kha us dal tak is adat likh masalan mauli ko che 0 rupaye aw de kho mauli ko 2000 rupaye زدل تر اعظم ریزلٹ کی دل تلی کے متم شی کچیری دغه پیسې دوار چې جمع کی د 2500 روپۍ نه زیات وي ماته د وخی چې گریټ او کچیری کم وي ماته د وې جره بیٹ اعظم لیکم از ایکوال اف کچیری سم جمع د سشي قوس شروع د دې کاما د دې دا لوی یا مساوی د 2500 روپۍ سره صحیح شوا نو کاما بیاس چلو کاما تو خی چی گوٹ گریٹ تو خی گریٹ او کاما تو خی چی بیٹ خواست بان انٹر کلک دا فنشن زلان دا سی اپلائی کوم او سو گوری دا دی فنشن سم چلی دری زر او دو زر سو کی گی زر سو کی گی دری زر شوی گنا دو زر او زر دری زر شوی دلتا ما تا گریٹ خی دلاند کې چې موږ سره ویلیو نشته پیسې نشته نو ماته بیٹ خي چې زل د انټریو کم ګوره 0 روپۍ او بیا 0 روپۍ نو ماته اسم نه خي ماته بیا وای چې بیٹ نو که زل دولي کم چې 3000 روپۍ نو اٹومیټک پیسې زیاتې کې دلته ماته خي چې ګریټ ان دې کې ګوره تاسو ما اف کې ته سم هم استعمال کوم دارنګ زرا زم لیکم چې از ایکوال اف کچيري کاونټ کاونټ چی شي د دې او د دې دا څه شو لوی یا مساوي وو د 200 نو کاما ما تاوی چه great او کانا ما تاوی چه bad قوس بند که انٹر کلک که دا فنشن لان دی دا سلیک که او اپلائی کلان دی کنٹرول دی او سو گورا دا کسان انٹری دو زی کشوی دا کانا ما سرا نو دل دا great رزی دل دا کسا دا یو تی ریلیٹ کم نوال تا بیٹ کی گزا کم سرا کاؤنٹ مانا دا انٹری اصاب اول چه سمرا انٹری مانگ سرا شوی دو دانی شوی نو ما تاوی چه bad great او کنی شوی ما تا bad وی نو زکا مانگ سرا کسل تا صفر مولی کم انٹری کی گا اٹومیٹک ما تا great خی او کد خالی پریز ما تاوی چه bad ام دارنگی زکا ولی شما دیزی که زدہ استا بل اگزمپل کار کم گوری is equal if end if end می استعمال کن یو میو تاولی که چه sum اول میو تاولی چه if کچیره end sum ده ده او کاما د دا لوی یا مساوی وی د 3000 روپۍ سره او کاما بل چې کاونټ کاونټ د دې او د دې کسانو دا هم لوی یا مساوی وی د 2 سره صحیح شو نو کاما ماته څه چلو کا قوس بند نو کاما ماته وخه چې ګریټ بیا درته درې شي ګریټ او کاما ماته درې شي چې بیډ قوس بند انٹر کلک دا فنکشن لاندې سے اپلای کی تاسو کنٹرول ڈی اوس وګور اول شرط خدا دی چې دا پیسې جمع کړي دا فرست ویلی او سیکنډ ویلو دا دواړه کچيري 3000 روپۍ 3000 وی یا 3000 نه زیات وی خو هم ما ته وی چې ګریټ او بل خبر دا ده چې بل راضی دا انټری حساب کې دی کې منټری وو دی کې منټری وو نو بیا حالت ما ته ګریټ وای کچيري وګور اصل دا اٹومیټک خپل ولي کم درې 3000 روپۍ خوشوي یو شرط خو قبل اوشو خدا بل شرط زه ډیلیټ کوم ته نو بیا هم بډ راته راځي کدی کې زه صفر مولی کوم بیا راته راځي ګریټ والی دوه شرط دواړه قبل شو یو دا و چې کاونټ هم دوه شو او پیسې هم چې درې دي
درې زره دي نو ځکه ما ته وایي چې ګریټ دا دی په دې همدارنګې زه داسې هم کولی شم ځکه ورته یم چې اف که چیرې څه شی پروډکټ پروډکټ د څه د دې او د ده صحیح شوه دا لوی یا مساوي وي صحیح شوه د څو سره د زرو سره او کامه بل څه شرط چې شرط دا ده چې سم د دې پیسو او د ده پیسو جمع دا هم چې دی لوی یا مساوي وه د څو نه د درې زرو سره نو قوس بند کامه ما ته څه وکړه ورته وویل چې ګریټ او که نه وي نو ما ته ولیکه چې بیټ قوس بند کې انټر کلیک کوي که دلته اوس وګورئ ایف یو اینډ رانه پاتې دلته این تاسو ولیکئ ځکه دوه شرط هم لیکل اوس صحیح شوه قوس بند کې انټر کلیکه اوس دا لاندې اپلای کړئ داسې کنټرول ډي نو اوس ما ته وګوره دا ګریټ ښي ځکه د ده پیسې زیاتې هم دي ګوره د درې زره روپۍ نه زیاتې دي او که زر به کې خپلو کې نو بیا هم د څور نه زیاتېږي د زرو نه زیاتېږي زه دلته راځم ګوره لیکم چې صرف دا یو مې ورته دې کې مته ولیکه چې دوه پنځه سوه روپۍ یو شرط خو صحیح شو پوره کیږي چې زرو نه زیاتېږي بل شرط دې کم شو ځکه چې جمع چې دی کمیږي نو ځکه هلته ماته بیټ راغی دا او تاسو ته نور اگزامپل اف لوجیکل فنکشن کې ښه اوس دې نه لاندې چې زه کوم فنکشن تاسو ته کار کوم هغه ډېرې غټې غټې فنکشن دي یعنی ډېرې اوږدې دي ښه اوس لاندې د راځم هغه دا اگزامپل دی چې تاسو څنګه کولی شئ سټوډنټ ګریټ معلوم کړئ یو خو مخکې طریقه باندې ما تاسو ته کړو لندر طریقه باندې خو دا لږ زر اوږده ده دا سیلینو مې بیا مرچ کړو داسې بارډر مې ورته ورکړو داسې کلر مې ورته ورکړو راغلم ولیکه چې فاینډنګ student great border mota se work size mota lag zara kat ko dono student name kam subject dita sara math super kim sara arabic super kim sara pashto super kim sara awbal mung sara masalan english shu دا سبجیکټ سیمو سره او ریزلټ دا کس پاس دی فیل دی اے گریڈ دی بی گریڈ دی سی گریڈ کم یو دی دا معلومه اوس تاسو ته زه دا سیلینو بیا مرچ کړو داسې ټیکس ته مې داسې کلر ورکړو او فیل ته مې داسې کلر ورکړو لکه موږ سره دا کسان دي ولی علی خان جان دا کسان دي دې موږ سره میت کې نه نوي نمرې وړې دی کې اتات یا دی کې واوی او دی کې شپږ شپېتو نو اوس دا معلومول غواړو مونږ چېره دا کس مونږ سره پاس دی یا فیل دی یا کوم گریډ کې راغلی څنګه دی اعظم لیکم از اکول اف اینڈ اف کې مې بیا بل شرط ولګوو چې اینڈ او اینڈ کې بل شرط دوه شرطه زه لګوم چې سم زه ورته یم وروره که چیرې سم د دې روپۍ د ده د ده او د ده ضربې سل تقسیمې څلور سوه ګوره دا څلور سوه څه دي د دې ټوټل مارکس چې دي یا نمرې چې دي سل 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 څلور سوه دي ما ورته کمپیوټر ته وویل که نه چې دا نمرې به ته جمع کړې او بیا به یې ضربې څلور سوه کې او تقسیم به ضربې سل کې او تقسیم څلور سوه کې مطلب دا دی چې څلور سوه نه به ماته ته چې ټوټل مجموعه ده سل فیصد د دې نمرې راته وباسې ښه دا نمرې که چیرې څه شوې لوی یا مساوي وي نوي سره کاما بل سم بیا جمع د څه د همدغه د دې نمرې کاما د دې کاما د دې او د دې دا بیا څه شی ضربې سل تقسیمې څلور سوه کوچنی یا مساوي وي د سلو سره نو قوس بند کاما ته ماته څه چلو کاما ته وایي چې یاره دا کس اے پلس کریډ دی کاما بیا ایف اینڈ او سم که چیرې دا جمع د ده د ده د ده او د ده ضربې سل تقسیمې څلور سوه لوی یا مساوي وي د اتیا سره او کامه بل څه شرط سم د څه شي د همدغه انګلش کامه پښتو کامه عربک کامه میتس دا ضربې سل تقسیمې څلور سوه کوچنی یا مساوي وي د نوي سره قوس بند نو ماته ته ووایه چې وروره دا کس بی پلس ګریډ دی کامه اف بیا اینډ سم د چی شي د ده انګلیسي کاما پښتو کاما عربیک کاما میتس دا ضربې سل تقسیمې څلور سوه
زیات یا مساوی و د اویا سره. کاما بیا چې شي سم د سو سم د دو د دو د دو او د دو ضرب سل تقسیم سل سلور سوا لو کوچنه یا مساوی و د اتیا سره، یعنی د اویا نه پورته وي او د اتیا نه څه وي کمی وي. قوس بند نو کاما ما ته ته څه ووایه؟ ما ته وایي چې یاره دا سی پلس دریم کس. او کاما اف کچیری اینڈ بیا سم جمع د څه شي قوس بند شروع د دې کاما د دې کاما د دې کاما د دې ضرب سل تقسیم سلور سوا لو یا مساوی وي د پنځوسو نه پنځوس سره وي. صحیح شوه. او کاما بیرته سم د څه شي جمع د ده او د ده د ده د ده ضرب سل تقسیم سلور سوا کوچنی یا مساوی وي د اویا سره، یعنی د اویا نه کمی وي او د پنځوسو نه پورته وي. نو قوس بند کاما ما ته دا کس ولیکه چې یاره دا پاس شوی دی، او که نه نو ما ته به څه ووایه چې یاره دا کس ریپیټ شوی دی. دا قوس به بند کوي، انټر کلیک کړه. یس دا سلیکه داسې لاندې راځي کنټرول ډی. اوس وګوره دا کس ماته وایي چې دا بی ګریډ دی، ځکه د دې مارکس زیات کم ګورې ښه نه نوي. هلته ما ورته ولیکه چې یاره دې کې هم سل نمرې وړلې، دې بل کې هم سل نمرې وړلې، او دې بل کې هم سلې وړلې، دې بل کې هم سلې وړلې، نو اے ګریډ شو. که دې کې زه ورته ولیکم چې یاره دې کې هم اتیا یې وړلې، او دې کې هم اتیا یې وړلې، دې کې هم اتیا یې وړلې، دې کې مې اتیا وړلې، ماته وایي بی شو. که زه اویا ته نمرې ورسم لکه دام اویا شوې دام اویا شوې او دام اویا شوې دام اویا شوې، نو صحیح شو. پکې که د اویا نه کم وي لکه دې کې شپېته وړلې شپېته وړلې، نو ماته صرف پاس شوی دی. او که زه ورته ولیکم چې یاره دې کې هم څلوېښتې وړلې، دې کې پنځوسې وړلې، دې کې بیا پنځه څلوېښتې وړلې، او په دې کې هم پنځه څلوېښتې، نو ماته څه وایي؟ دا کس ریپیټ شوی دی. دا بل اگزامپل تاسو ته ما کار وکړو د اف لوجیکل فنکشن په واسطه، چې هغه کې ما تاسو ته نور سب نورې فنکشنې هم کار وکړي. او که تاسو صرف دا معلوموي چې یاره پاس څوک دی او فیل څوک دی، اوس زه همدا اگزامپل زه کار کوم. لاندې ګورې دا کاپی دلته پیسټ سپیشل اوکې، او دا مې ډیلیټ کړه فنکشن چې ما تاسو ته کار وکړه. یعنی همدغه فنکشن زه کار کوم چې صرف تاسو دا معلوم کړه چې څوک پکې پاس دی څوک پکې ریپیټ دی. خو لگ اوږده لاره باندې یو خو لنډه طریقه ده چې اوس درته زه کار کوم. ګوره اف کچیرې څه چلو شو سم د ده د دې نمرې کاما د ده کاما د ده کاما د ده دا لوی یا مساوی و پنځوسو سره، نو کاما ما ته ووایه چې پاس. یعنی کچیرې پنځوسو نه نمرې بروي یا پنځوسو نه پاس راته ووایه، او که نه ما ته ووایه چې یاره دا کس ریپیټ شوی دی. Repeated. قوس بند کړه، انټر کلیک کړه. اوس وګوره کوم کسان چې پاس دي هم ماته وایي چې پاس دي. دا خو اوس پاس نه دي، ځکه تورې کښې ما څه ورته ویلي که چیرې لوی یا مساوي وي سم د دې د دې د دې او لوی یا مساوي وي د پنځوس سره، نو پاس راته ووایه. نو څنګه ښه دا خو سم داسې به نه کوي، ضرب پاتې شوی دی سم د ده ضرب سل تقسیم څلور سوه، ځکه ټوټل مارکس موږ سره څلور سوه دي. او اوس ماته وایي ګوره ښه، نو بیا څه چلو کړه؟ دلته دا قوس مه دی بند کړه، قوس بند کړه، دا انټر کلیک کړه. نو ماته اوس وایي ګوره دا ریپیټ شوی دی. صحیح شوه. نو که زه دلته دا نمرې پنځه پنځوس پنځوس کوم ټول اوس وګوره، دلته مې پنځوس کړی او دلته مې پنځوس کړی، ماته وایي چې پاس شوی دی. او که هغه نه یو نمره کم وي نو ماته یو پکې زه نه څلوېښت اخلم، ګورو ته نه څلوېښت، نو ماته وایي دا ریپیټ شوی دی. خو دا کار زه اوس تاسو په بله اوږده طریقه باندې کوم، یو لنډه طریقه اوږده طریقه. ګورو ته از ایکول اف کچیری اینڈ څه شی سم د څه د دې کاما د ده کاما د ده کاما د ده. صحیح شوه. ضرب سل تقسیمی سلور سوا منفی سم د څه د ده کاما د ده کاما د ده کاما د ده جمع سم د څه بیرته د ده کاما د ده کاما د ده کاما د ده.
ضرب سل تقسیم سلور سوا لو یا مساوی وي د نوي سره کاما بیا سم د څه شي سم د دو د دو د دو او د دو ضرب سل تقسیم سلور سوا منفی سم د څه شي سم د دې د دې د دې او د دې ضرب سل تقسیم سلور سوا صحیح شوه کوچنی یا مساوی د سلو سره قوس بند نو کاما ما ته ووایه چې یاره دا کس ای پلس کریټ کاما اف اینډ سم د څه شي د دې د دې د دې او د دې ضرب سل تقسیم سلور سوا منفی سم د څه شي د دو د دو د دو د دو ضرب سل تقسیم سلور سوا جمع سم د څه شي سم د دو کاما د دې کاما د دې کاما د دې ضرب سل تقسیم او گاډ وبخه ها ضرب سل تقسیم سلور سوا صحیح شو جمع دا لوی یا مساوی وو د اتیا سره صحیح شو بیا سم د چشی سم د د کاما د د کاما د د کاما د د ضرب سل تقسیم سلور سوا منفی سم د چشی د د کاما د د کاما د د کاما د د ضرب سل تقسیم سلور سوا جمع سم د چشی سم د د کاما د د کاما د د کاما د د ضرب سل تقسیم سلور سوا کوچنی یا مساوی و د نوی سره قوس بند نو کاما ما ته څه وکړه نو کاما ته به چیرې دا کس بی پلس شوی دی کاما اف بیا اینډ سم د چشی سم د دې کاما د دې کاما د دې کاما د دې ضرب سل تقسیم سلور سوا منفی سم د چشی بیرته د د کاما د د کاما د د کاما د د ضرب سل تقسیم سلور سوا جمع سم د چشی سم د د د کاما د د کاما د د کاما د د ضرب سل تقسیم سلور سوا لو یا مساوی وو د سو سره د اویا سره کاما او بیا سم د چشی د د د د د د د د ضرب سل تقسیم سلور سوا منفی سم د بیرته د خپل پیسو د د د د د د د د ضرب سل تقسیم سلور سوا جمع سم د چشی بیرته د د د د د د او د د ضرب سل تقسیم سلور سوا کوچنی یا مساوی و د اتیاو سره قوس بند نو کاما ما ته ولیکه چې دا سی پلس گریډ دی کاما اف اینډ سم د چشی د دې کاما د دې کاما د دې کاما د د ضرب سل تقسیم سلور سوا منفی سم د بیرته د څه شي دا کاما دا کاما دا کاما دا ضرب سل تقسیم سلور سوا جمع سم بیرته د څه شي سم د دغه کاما د دغه کاما د دغه کاما د دغه ضرب سل تقسیم سلور سوا لو یا مساوی و د پنځوس سره صحیح شوه کاما بیا سم د چی شي د د کاما د د کاما د د کاما د د ضرب سل تقسیم سلور سوا منفی سم د چی شي د د د د د د د د ضرب سل تقسیم سلور سوا جمع سم بیرته د چی شي سم د د کاما د د کاما د د کاما د د
ضربی سل تقسیمی سلور سوا کچنے مسابی او دا اویا سرا قوس بن کاما نو ما تاوی چی پاست او کنا چیشی ما تاوی ما تاوی چی ریپیٹ اس گور کمزی کم اشتباه کردی اسی نو آقا با معلوم شو اس دعا دری انٹر کلک ها اوکی انشاءاللہ اشتباه مشتباه نشتا رفکی دا سلیک الان درازی کنٹرول ڈی نو ما تاسو گورا اول زتاسو دست کوم چی تاسو معلوماتو شای دا فرمولا غلط دا کسی دا زدل تاسو آغا معلوم آو پرسنٹیج معلوم ہوئے پر سنٹیج از اکوال سام دا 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 ضرب سل تقسیم سلور سوا سو پرسنٹیج دی دا نح سلویخ نو ما تاوی ریپیٹ او گورے نہ سلیخ پرسنٹیج دے دے کس ٹولی نما تو ریپیٹ دی کسدل تولی کم چارہ دو دے کے رن ایوڑے نوی دے کم نوی او دے کم نوی او دے کم نوی صحیح شوا خدل تو سوگر ماتا ریپیٹ را وستو تلتا دینا معلومی چی کمزی کی منگ لگ زرا چو کم کڑی دی پریخیم دی او سوگر زتا سو دلتا کار کمی دلتا بر دی فنشن تو گورے دا شو خا یو پیر زرب منفی شو بیا خا بیا جمع شو بالکل دیزو پر را گئی دا صحیح شوا غوث پیاو گورے دلتا ضرب کو منفیم کو بیرتا ضرب دلتا گور یو شے پاتے دے صحیح دا چی شے پاتے دے موسرا بیرتا جمع مکڑے نہ دے کاما سم دا چی شی گورے سم قوس شروع دے دے صحیح دا کاما دے دے کاما دے دے کاما دے دے ضرب سل تقسیمی سلور سوا صحیح شوا کچنے یا مساوی وسلو سرا نمات دا شے ہوئے گور خدل تا دا شے بل رکی دلتا ہے دیزی کی دا دا قبط لرکی خدل تا برسیو تو لکی جمع برتو لکی انٹر کلک لان درازا کنٹرول ڈی اس بل زی کی منچر تا کڑے دا گور خا زیلک زرا گورم تا سبرو کئی دا شو پا کی خواهیو پیر منفی شو بیا جمع شو بلکل دیجی پر خود سیده او بل چی دیو رو پسی او سم دده شو منفی سم بیرت دده شو خا جمع سم دده شو پا کی خا جمع سم دده شو ضرب سل تقسیم خا نو دات چلو که ما تاوی چی ای پلس if end خدل تو گور من بل دی کی مشتبا کر دے سم دل تم دا ضرب کڑے نہ دے ضرب سل تقسیم سل اور سوچ دا معمولی سے کم زیات بہ نہیں منی گور وسے ایشو کنا شو سی کنٹرول ڈی کلک کلان دے دا اے پلس گریڈ دے والی زکا نوین نمبر بر دی کنا کس دا اتیا تو رسم اتیا اتیا التا بی پلس رات راغه فکرم دے ورتا کچی رس دا اتیا نہ کم کین یو دے تا گور اویا ورتا ولیکم نو بیا چې سی پلس شو خو که زه ورته ولیکم چې یاره دې کې شپېته وړي دي دې کې پنځوس وړي دي صحیح شوه دې کې مې پنځوس وړي او دې بلکې شپې دلته ما سره دې کې مې شپېته وړي دي هلته ګوره ماته وایي صرف دا کس پاس شوی دی خو د که پنځوس نه کمې دا پنځوس شوې دا هم پنځوس شوې دې کې زه ورته ولیکم چې څلوېښت نو ماته وایي دا کس ریپیټ شوی ډېره خاصه فارموله وه خو خیر لږ زر داسې بس ځای کې سړي نه دا دونه لیکل چې کوي نو دا هم سړی لږ زر بور کوي تو ګوره فارموله تقریبا یو نیم متر ده په لیشمان حساب کې یو نیم متر راځي ده خو خیر په هر صورت باندې بعض ځایونو کې چې تاسو معمولي او ضرب تقسیم پاتې شي جواب نه ورکوي دلته مونږ دا ضرب رانه پاتې شو نو دا بله فنکشن چې ما تاسو ته کار وکړه همداسې مونږ کولی شو تاسو ته دا کار په بله طریقه باندې هم اوس لاندې کوم تاسو وګورئ همدا ټیبل مې سلیک کاپی مې کو لاندې راغلم او دلته مې پیسټ اسپیشل اوکے او دا دلته راغلم او دا فنکشن مې ټول ډیلیټ کړه داسې مې سلیک دلته راغلم ټول ڈیلیٹ میں کہ اس نو ایزلی کم فنکشن از ایکول ایف اینڈ کچیر سے چلو شو کچیر اس پروڈکٹ دد کاما دد کاما دد کاما دد خس ایک وقت شرطا من فی بیرتا پروڈکٹ چشی دد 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 صحیح شوا جمع اور سرا سم د چی شي د دو د دو د دو د دو ضرب سل تقسیم سلور سو ګوره دا زه چې دا فنکشن تاسو زه غټه لیکم ډېر اسانه طریقې ده که تاسو غواړئ چې ځان پرې پوهېږئ ګوره یو پیر مې
غوښتل چې دا پیسې ضرب کا او بیا بیرته مې ته منفي کړې نو هېڅ شی پاتې نه شو بیرته مې دا اصلي فرموله زموږ فنکشن دغه دی فرموله دیزي کې مې تاسو ته کار وکړه سم چې بیا مې ویلې ضرب یک جمع که دا پیسې او ضرب یې که په سل تقسیم څلور سوه که صحیح شوه دا لو یا مساوي وې د نوي سره کاما بیا پروډکټ د څه شي پروډکټ د دې کاما د ده کاما د ده کاما د ده منفي بیرته پروډکټ د ده کاما د ده کاما د ده کاما د ده صحیح شوه جمع سم بیرته د څه شي د ده کاما د ده کاما د ده کاما د ده ضرب سل تقسیم څلور سوه دا کوچنی یا مساوي و د سلو سره قوس بند نو کاما ماته وایي چې دا کس اے پلس ګریډ دی کاما اف اینډ بیا پروډکټ د څه شي د ده کاما د ده کاما د ده کاما د ده دا څه شی و منفي بیرته پروډکټ د یو پرې مې زر پروډکټ واخیست بیرته منفي کړو نو صفر پاتې شو که نه و پروډکټ د ده کاما د ده کاما د ده او کاما د ده جمع ورسره سم د څه شي دا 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 او دا ضرب سل تقسیم څلور سوه لو یا مساوي و د اتیا سره کاما بیرته پروډکټ د څه شي پروډکټ د ده د ده د ده د ده منفي بیرته پروډکټ د څه شي د ده د ده د ده د ده جمع سم د څه شي د دغه کاما د دغه کاما د دغه کاما د دغه ضرب سل تقسیم څلور سوه کوچنی مساوي و د نوي سره قوس بند نو ماته وایي چې دا کس بی پلس ګریډ شوی دی کاما اف اینډ بیا پروډکټ د څه شي د دغه کاما دغه کاما دغه کاما دغه منفي بیرته پروډکټ د دغه کاما دغه کاما دغه کاما دغه جمع سم د څه شي ورسره سم د دغه کاما دغه کاما دغه کاما دغه ضرب سل تقسیم څلور سوه لو یا مساوي و د اویا سره کاما بیا پروډکټ د څه شي پروډکټ د دغه کاما دغه کاما دغه کاما دغه منفي بیرته پروډکټ د څه شي د دغه کاما دا کاما دا کاما دا جمع ورسره بیرته څه شی سم د څه شي دغه کاما دغه دغه او دا ضرب سل تقسیم څلور سوه کوچنی یا مساوي و د اتیا سره یعنی د اویا نه لوی و او د اتیا څخه کوچنی و کاما څه چلو کم قوس بند کاما ماته ووایي چې یاره دا کس سی پلس درې نمره دی لانډم لیکلی شي ورته خو نه زه ورته یم اف بیا این څه شی پروډکټ د څه شي پروډکټ د دغه کاما دغه کاما دا او دا منفي بیرته پروډکټ د څه شي د ده کاما ده کاما تا کاما دا جمع بیرته سم د څه شي دغه دا دا او دا ضرب سل تقسیم څلور سوه لو یا مساوي و د پنځوس سره او کاما بیرته بیا پروډکټ د څه شي د دغه د ده د ده او د ده قوس بند منفي بیرته پروډکټ د څه شي د ده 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 او ده قوس بند جمع سم د بیر څه شي دا کاما دا کاما دا کاما دا دغه ټول مضامین دي معلومات د تشته دی خصي ضرب سل تقسیم څلور سوه دا څه شی وي کوچنی یا مساوي وي د اویا سره قوس بند کاما ماته ووایه چې پاست او کنه راته ووایه چې ریپیټ ریپیټډ یو دوه درې څلور اوکې کلیک کړئ لاندې اپلای کړئ کنټرول ډي نو اوس ماته وایي دا کس ریپیټ شوی دی ځکه فیصدي کمه ده نو که زه دلته ولیکم چې یاره دی کې ما نه پنځوس وړي دي نو بیا ته راځه وي چې پاس شوی دی که ورته یم چې سو اویا اویا او اویا
ما ته وای چې سو شو دا دا چې دی سی پلس دی او که زه دا ټول سلیکټ کړم ټول کوم چیرې دا اتیا دی نو ما ته وای چې بی پلس شو که ورته یم چیرې دا نوي دی نو ما ته وای دا څه شی دی کنټرول ډی اے پلس دی ښایسته غوندې فنکشن و تاسو ته ما کار وکړو ان دا هغه صورت کې بعضې کسان وایي چې یاره غټې فارمولې یا فنکشن یې ما ته کار وکړه دغه وګوره تقریبا میتر په اندازه باندې که میتر یې کوي تاسو یو نیم میتر نو خو زیاته راځي او انشاءالله نور بس تاسو ته یو بل شی پاتې دی اف لاجیکل فنکشن کې هغه تاسو ته نیکسټ ریکارډ کې کار کوم ډېر ښایسته اگزامپل دی او نور د خدای په امان.